جناب بالکل بلاڑے چوک سرا جوڈیشل کمپلیکس چې کوم دی کچرے دی چا سدی غټي او هغه سرا پولیس لائن پولیس ہیڈ کوارٹر او هغه سره چوک تا مارکیټ نه ارڅ تا فلی دی چې دې کې جناب یو دکان راغلی بچته دکان دی لاندې باندې انتقال قبضه په لاس دا اردنوي شه دا پارا سٹام ویلډر دا پارا او داغه نه علاوه کوټ سٹیټ مشین داغه نه علاوه کوم مثال دا سي ټکشاپ یا نور څه پکې یا د چای هوټل وغیرہ هم پکې وختې شي مالک سلی رشل ګرته وای جناب په دې مارکیټ کې هغه مخامخ دکان دی او لاندې باندې دوه چا دا 24 لاکھ روپے مالک وای او خبر بکی کی انتقال قبضہ پلاس 4-5000 روپے پر دند کرے دا بعد 6-7000 روپے کرے دا بالکل بہترین لوکیشن باندې چا سره کې په مردان روڈ باندې جوڈیشل کمپلیکس سره او چا سره کچرو سره یعنی کې او چا سره پولیس لین پولیس ہیڈ کوارٹر دا پیلا دفتر مختلف دفتر جنی هغه سره دیوان په دیوان نه سو کمرشل زیری او مستقبل دین انتہائی زبردست دی نمبر جناب جنتو وایو 0314-9042 نمبر د دې مالک دی د دې روپل چې کوم په پاکستان کې دی او بارمک والا نمبر به تاسو مچو چې کوم منګري په ریاض کې دی